السلام علیکم. نننې چې زمونږ کوم لیکچر دی هغه د اپلیکیشن اف ډیمپینګ. په تېر کلاس کې موږ ډیمپینګ ویلی دی چې ډیمپینګ وایي څه ته او د څه وجې نه کیږي، د هغې نقصانات زموږ سره شته او نن یې موږ فایدې وایو. فایدې هم شته، اپلیکیشن یې هم شته. نو اولنی د دې چې کوم اهم اپلیکیشن زموږ په کورس کې ورکړی دی نو هغه زموږ سره دی شاک ابزاربر. شاک ابزاربر مونږ چې ورته په عامو الفاظو کې وایو شاک ابزر. چې د چا د ګاډي شاک ابزر یې خراب وي نو څنګه چلي، سړی داسې درینجی. ټیک شو که نه؟ نو دا شاک ابزاربر د ګاډي په سسپنشن سیسټم کې او دا زم سره د ډیمپینګ اپلیکیشن دی. خو د دې ډیمپینګ او د دې شاک ابزاربر نه مخکې مونږ به ډیمپینګ خو مونږ ویلی دی، مونږ به لږ ایکسپلین کو د ډیمپینګ ټایپس. نو زموږ سره د ډیمپینګ 3 ټایپس دي. نو اولنی چې زموږ سره کوم دی که نه، اولنی سرول with the marker. اولنی زم سره دی انډر ډیمپینګ. انډر ډیمپینګ به دې ته وایي که نه، تاسو خو ډیمپینګ پېژنئ. موږ وایو چې هر هغه فیکټر چې هغه د اسیلیشن امپلیټیوډ کموي هغې ته به موږ فینامنا ته به څه وایو، ډیمپینګ به ورته وایو. نو انډر ډیمپینګ دې ته وایي چې کله زموږ سره ډیمپینګ فورس د اسیلیټینګ فورس نه صحیح کمي. کومه باډي یو زموږ سره دوه فورس دي، یو ریسټورینګ فورس اسیلیشن باډي له ورکوي. دا باډي ته دلته ډسپلیس کړه نو دا یې بیرته واپس خپل مین پوزیشن ته راوړي، نو دې ته موږ اسیلیټینګ فورس وایو. او ډیمپینګ فورس هغه ته وایي کوم چې د دې اسیلیشن میګنیټیوډ کموي. نو چې کله د میګنیټیوډ چې کموي دا فورس د میګنیټیوډ چې د اسیلیشن چې پیدا کوي د دې د میګنیټیوډ نه کمي، نو موږ دې کنډیشن ته وایو انډر ډیمپینګ. او انډر ډیمپینګ کې به د باډي د اسیلیشن څه انتهایی سیوا وي، ځکه چې هغه کم چې کمول کوي هغه ډیمپینګ فورس هغه به د اسیلیټینګ فورس نه کمي. نو زموږ سره دې کنډیشن ته څه وایي، انډر ډیمپینګ. دویم نمبر به زموږ سره یي کریټیکل ډیمپینګ. کریټیکل ډیمپینګ د دې ګرافس به زه اوس هم جوړوم. کریټیکل ډیمپینګ کې به زموږ سره ډیمپینګ فورس او اسیلیټینګ فورس دواړه صحیح برابر وي. مطلب قصه و په ایکویلیبریم کې چې کم زموږ سره دا کم باډي چې زموږ سره اسیلیشن پیدا کوي کم فورس اسیلیټینګ فورس، او دا کم چې د امپلیټیوډ کموي ډیمپینګ فورس، دواړه به زموږ سره د دواړو امپلیټیوډ به صحیح برابر وي. ٹھیک شو که نه؟ نو دې کنډیشن ته موږ وایو کریټیکل ډیمپینګ. او دریم نمبر زموږ سره دی اوور ډیمپینګ. اوور ډیمپینګ اوور ډیمپینګ به زموږ سره هغه کنډیشن وي چې په دې کې به ډیمپینګ فورس د اسیلیټینګ فورس نه صحیح سیوا وي. کم چې ګوره چې کم یو باډي څنګه کوشش کوي اسیلیشن پیدا کوي، ډیمپینګ فورس په سیوا یې ډایرکټ به بیرته ودروي، د سره به اسیلیشن ته پرېږدي نه. پوهېږئ په خبره که نه؟ نو زموږ سره به اسیلیشن ته نه پرېږدي. دې کنډیشن ته موږ وایو اوور ډیمپینګ. او په ګاډو کې د دې مثال دا دی، څوک چې ټیکسي کوي غریب سړی زموږ په شان، د هغه د ګاډي چې کوم شاک ابزرو سیسټم دی هغه به انډر ډیمپینګ وي. صحیح ده که نه؟ چې لږ هم کډې له ور وبغئ که نه نو داسې داسې به چوته ښکته پورته کېږي به. بیا چې لږ کم لږ داسې ښه خلک دي، مطلب ډاکټران دي او دا نور خلک دي که نه، انجینیران دي، نو انجینیران خو تباه دي، خو لکه مطلب پخواني انجینیران، اوسني خو ټول استادان دي زموږ په شان. کریټیکل ډیمپینګ چې کوم دی که نه، سوري خان وافنس مزاق کوم، کریټیکل ډیمپینګ چې کوم دی نو دا د چا د دغه خلکو په ګاډو کې چې کله جمپ له ورشي که نه نو ښه په قلاره بیرته راولګي، دومره یې درینجی نه. او دا چې کم دي که نه نو مطلب تاسو به پوهېږئ دا د خلکو په ګاډو کې دی که نه چې په دې خوړونو کې چلی که نه دا غټې غټې ګاډې چي، او مطلب ښه مالداره خلک یې ښه مزېداره طریقه سره ځان له پیسې ګټلي او ښه غټ غټ ګاډي ورسئ نو ښه په حلاله طریقه سره، او غټ غټ ګاډي ورسئ نو د هغو په ګاډو کې بیا صحیح اوور ډیمپینګ وي پکې، نو چې دومره غټ جمپ لی ور وبغئ که نه نو هم هېڅ اثر پرې نه پرېوځي. ټیک شو؟ دا زموږ سره دی دا قصه ده. اوس د ګاډي شاک ابزاربر نه راځو چې د ګاډي شاک ابزاربر دی څه شی. نو شاک ابزاربر زموږ سره داسې شي چې وینئ ښه چېرته، او زه په دې انډر ډیمپینګ والا خلکو کې راځم. زما ګاډی چې کوم دی نو هغه چې کله کډې له ور وبغئ که نه نو ځوانه الله دې ته بیا خیر کړي. نو دا زموږ سره یو ریزروایر دی، ځان پوه کوئ. او په دې کې به دننه زموږ سره څه شی یو ویسکس فلویډ وی پکې. ٹھیک شو؟ او دلته په دې کې لګېدلی
یو پیسټن. ټیک شو کنه؟ یو پیسټن به لګېدلی او په دې پیسټن کې به زموږ سره څه وي؟ په دې پیسټن کې به هولز وي. هولز سوري به وي پکې ډېر چاپېره و پکې داسې هولز. ټیک شو؟ ښه اوس به د دې ځګي نه تلی سپرینګان د دې ځینې داسې راغلی. ټیک شو؟ نو دا یو لګېدلی د ټیر څخه دا سایډ او دا سایډ بره د کار چې کوم د ګاړې باډي ده د هغې سره لګېدلی. ځان په قصه باندې پوه کړئ. اوس دا زموږ سره دی ګاړی ځان پوه کړئ. ټیک شو؟ او دا راغی ورسېد دې جمپ له غټ جمپ دی او په دې ځای کې دا شاقبزر لګېدل دي. ښه شاقبزر بر دلته لګېدلی دی د ګاړې د ټیر څخه. چې کله دا دې لا ورشي نو دا ګاړی به چوتېږي که نه؟ ګاړی چوت شو. چې ګاړی کله چوت شي نو دا پیسټن به راځي ښکته. چې ګوره چې ګاړی داسې څنګه چوت شي که نه سپرینګ مو ته ګوره دا سپرینګ مو ته ښکته زور کوي. چې ګاړی کله چوت شي نو دا پیسټن به راځي ښکته. چې ما دا سیټ اپ چې کوم دی دا چې سایډ ته دی. بیا شور راځي چې مین ځای کې کوو نو دې وجې نه قصه ګډوډه شوې وه. ښه دوباره اوس ویډیو سټارټ شوه. چې دا پیسټن کله ښکته راځي که نه ځان پوه کوئ نو دا ریزسټیو چې کوم فلویډ دی ویسکس فلویډ دی دا به د دې شاک ابزاربر په دې هولز کې دا کم سوري چې پکې وو په دې کې به وځي پورته. چې پورته وځي نو چونکې ډیسیپیټیو فورسز به سیوای ریزسټیو میډیم دی نو په قلاره به راځي رو به راځي. نو دا ګاډی چې کله اوچت شي نو एकदम به بیرته شړاپ نه کوي ښکته به نه راځي لکه د انډر ډیمپینګ والا شان ښکته به نه راځي په قلاره به ښکته راشي. ٹھیک شو که نه؟ د اسیلیشن چې کوم دی نو ګوره دې دا دننه چې کوم فورس لګي دا دننه چې کوم ریزسټیو فورسز دي ریزسټیو فورسز د ریزسټیو فورسز څه وکړو؟ د ریزسټیو فورسز ډیمپینګ وکړو. ډیمپینګ اسیلیشن چې کوم امپلیټیوډ په کار ده چې دا ګاډی پورته تللی وی بیرته ښکته لګېدلی وي نو دې به څه کولی؟ دې به د خپل مین پوزیشن نه څه کولی؟ اسیلیشن به کولی. خو دې ریزسټیو فورسز څه کار وکړو؟ دې څه وکړو؟ د ریزسټیو فورسز د اسیلیشن چې کوم امپلیټیوډ و نو هغه څه کړو؟ کم یې کړو. چې اسیلیشن امپلیټیوډ یې کم کړو نو دې عمل ته موږ څه وایو؟ ډیمپینګ. چې کله د اسیلیټینګ باډي امپلیټیوډ څه کېږي؟ کمیږي. دې عمل ته موږ وایو ډیمپینګ. ها چې دا ګاډی کله اوچت شي نو دا کم چې پیسټن دی دا په دې ریزسټیو میډیم کې ښکته راځي او دلته به داسې څه چل وشي دلته به دا کم فلویډ چې دی ویسکس چې کم فلویډ و نو هغه به ټول راشي پورته دې بر طرف ته. دا پیسټن به دلته ښکته راغلی نو دا به چېرته راشي؟ پورته به راشي. اوس چې دې سایډ ته بیرته کله ګاډی راواوړي وړوکی لږ جوړوم چې دې سایډ ته بیرته کله ګاډی راشي نو ګاډی به اوس بیرته کیني په ځمکه. چې ګاډی په ځمکه باندې کله کیني نو پیسټن هله ښکته تللی چې ګاډی څنګه کیني نو دا پیسټن به واپس اوس کم سایډ ته ځي؟ پورته به ځي. او زه صرف ریزروایر جوړوم پوره شاک ابزاربر نشم جوړولی. ټیک شو؟ دا پیسټن راغلی دی ښکته او په دې کې دا هولز دي. ټیک شو؟ او دلته چې کوم هغه ویسکس فلویډ و نو هغه پورته تللی. په دې هولز کې چې دا ویسکس فلویډ وځي نو د دې د وجې نه به دا ډېر زیات فورس غواړي او دا ډیسیپیټ یو فورس چې کوم دی د ریزسټیو میډیم کې چې دا کوم فورس دی دا به د اسیلیشن میګنیچیوډ څه کوي؟ کموي. و چې دې سایډ ته بیرته د جمپ نه دا ګاډی کله راواوړي او بیرته کیني داسې چې سپرینګ کیني نو اوس ګورئ دا پیسټن به واپس کم طرف ته ځي؟ پورته به ځي. د دې سپرینګ د وجې نه به دا پیسټن کم طرف ته ځي؟ پورته. چې پیسټن دا ځل پورته ځي نو دا پهله به دا ویسکس فلویډ چې کوم دی دا په دې هولز کې ښکته راوځي. ٹھیک شو؟ چې ویسکس فلویډ په دې هولز کې ښکته راوځي نو پیسټن په اسانه سره پورته نشي تللی نو په قلاره رو به ځي نو دا ګاډی به اسیلیشن نه کوي او دا د ګاډي په د کوم اسیلیشن سیستم کې چې کوم دی نو دا شاک ابزاربر د اپلیکیشن لپاره دی چې موږ څه وکړو؟ کمفټیبل رایډ وکړو. کمفټیبل رایډ دپاره. ټیک ده که نه؟ نو که تاسو خیال کړئ چې کله د چا په دې ګاډي په شاک ابزرو کې دا ویسکس چې کوم فلویډ دی دا ختم شي نو هغه دا کم پیسټن چې کوم دی دا بیا په اسانه سره ښکته پورته ځي. دا پیسټن په اسانه سره ښکته پورته ځي نو که خیال هم کړئ نو میکینیک انسان ته ووایي چې څوک ورشي هغه کس ته ووایي وایي ستا شاک ابزاربر یې وایي ستا شاک ابزر یې تشې شوي دي. شاک ابزاربر څه شوي دي؟
تشې شوي دي. تشې مین دا فلویډ چې پکې کله ختم شي نو اوس دا به څه کېږي. اوس دلته دا شاک ابزاربر کوېسچن دا راځي چې د شاک ابزاربر کې دا کم پسټن دی نو دا به ځي راښکته به ځي او پورته به ولېځي. نو کله چې دا گاډی جمپ له ورشي نو دې ته چې دا کومه میکینیکل انرژي پروډیوس شوې ده دا کومه میکینیکل انرژي ورته پرووایډ شوې ده د جمپ چې ورته کومه انرژي پرووایډ کړه هغه انرژي به زموږ سره په دې پسټن او د فلویډ په منځ کې چې دا کوم ډیسیپیټ او فورسز دي هغه ټوله انرژي به دلته استعمال شي. چې کوم دی جمپ چې کومه میکانیکل انرژي دی ګاډي له ورکړل ګاډی پورته اوچت کړی دی نو هغه ټوله انرژي به په دې فلویډ او د دې پسټن په منځ کې چې کوم فورس دی ډیسیپیټ او فورسز دا پسټن چې کله په دې فلویډ کې ښکته راځي نو ټوله انرژي به هلته ضایع شي ګاډی به اسیلیشن نه کوي. نو که ته اوس په دې ګاډي کې ناستې او ستا په دې ګاډي کې هر څه وجه چې دا ستا دا فلویډ دی کمزوری دی ټیک چې کنه دا سپرینګان کمزوري دي فلویډ دی کمزوری دی او ویسکس دومره نه دی ټیک ده یاري شاک ابزاربر دی تشې شوي دي نو ستا به کم کنډیشن وي انډر ډیم کنډیشن به وي او چې وړې کډې له عمر چې داسې جلق به نه تېری چې ګردو کې به دله کاڼي خوځوي او کریټیکل ډیمپینګ والا دا به کمفیبل رایډ وي خو اوور ډیمپینګ کې چې څومره غټ جمپونه له څومره کډول هم ورځي نو تا ته پته هم نه لګي. ټیک شو نو دا زموږ سره د ډیمپینګ اسیلیشن دی او دا موږ وایو چې د دې کوم یو اپلیکیشن موږ وایو تاسو سلیبس کې چې کوم شامل دی هغه دی شاک ابزاربر. Thank you very much.